वक्त पियो हाल दे बियो गणा च खुदे दे औ कन चले इंसान दे कल संगा दास सल खजाना रागल दास सल स्पर्धी तीर शवी दगा उमर न जहान दे कल संगा मशहूर हवाले हो तो हवाले बारी देता हूँ सही ना
پکشته شل بکری ترکاما دا کاغذ پکشته شل بکری ترکاما دا کشته بدی مرگی گنگی ترکاما پس ورزیر کتلو چی مخبت کپن پنشو ارمان راگے چینی پی پورا نبی غنمری کپچا سمندر کے توفان آگے دار اخوان دے چپیا بسی جلیگی بیا باران کا پشکال کا در در راگا اللہ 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 Spina vena di sarfat alivaya waqt habib jali jali waya nurd nabi ki teri bimati amsar nashwa ali alivaya ali alivaya ali alivaya alivaya دوسر کربلا شوزر دوسر کربلا اللہ چرته میخا د بعد بریالیو سي او د پروګرام خوندونه په شریک واغستا او ویډیو د سره مخکې شیر کې مرګرو بس پروګرام ختم شو او بس تاسو دغه وړو کې غونتی ویډیو شیر کړه
وعلیکم سلام. بلال جان ویډیو وکړه منتظر پروګرام وګلا به مونږ ټول ورته ناسو خو په مینه ستاسو سره شریک کړه او 2 بجې د کو 2 بجې څه ټایم دی صحیح ده ښه د بعد بریالي اوسئ او خپل رور بلال جان لا او کامرانی صاحب لا او دغه لرا کې اجازت تو د الله پامان.